زه چې کومه بلنه ورکوم یو ښکلي ماشومې ته چې تاسو به نن د هغې نه مورئ چې هغه به څه وایي چې ډېر په فرمایش باندې چې هغه پښتو سره دومره مینه کوي چې زمونږ نه به خپله هېره کړي نو بلنه ورکوم په دون استقبال کې ګلورین ته چې راشي سټیج ته او څه ووایي ګلورینه بسم الله الرحمن الرحيم محترم صدر محفل گران مشرا او راغلو خوبو مشرانو د گران بابا فخر افغان په کلیزه کې تاسو ټولو تازه ګلوري هرکلی او سور سلام وړاندې کوم یو وقته ده زلمی وي خبر غواړي جنکی وی خبر غواړي ډیرالا زلمی وی خبر غواړي جنکی وی خبر غواړي ټپ په دې وطن کې لیونی وی خبر غواړي او په فکر د بابا ورل ذهنونه منور کړئ خاری وی خبر غواړي غرسنی وی خبر غواړي یو غزل وړاندې کوم چې لوټلې ستار چبر قارون یم چې لوټلې ستار چبر قارون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم بدنام کرے چې د هر جبر قانون یم بدنام کرے چې د هر جبر قانون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم بل خرڅ کړی یم خپلو رهبرانو د وختونو په بې رحمه دلالانو په مخمخ یما وهلې غاصبانو چې حالاتو په دا کړې نن پرون یم چې حالاتو په دا کړې نن پرون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم په خپل کور کې یم بې کوره پاتې شوی زور لرم خو یم بې زوره پاتې شوی پشت مور کې یم بې موره پاتې شوی دا چې هر وخت د خپل ځان پلټون یم دا چې هر وخت د خپل ځان پلټون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم چې راټول شم د سلګو بدل باخلم د دیوارا مور مور بدل باخلم لمنیم پپتما د بدلون یم لمنیم پپتما د بدلون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم زما لویا ګنا دادا چې پښتون یم چې لوټلې ستار جبر قارون چلو ٹلے زدہر جبر قارن یم
چرا ټول شمد سلګو بدل با لم د دیوارا مهرمو بدل با لم د هر ظلم او سختو بدل با لم دامن نیم خو پتما د بدنیم لامن نیم خو پتما د بدنیم زمالو یا گنا دادا چی پختن یم زمالو یا گنا دادا چی پختن یم